بسم الله الرحمن الرحیم منوالو اختر مبارک شه اختر مبارک خو ما دو درې د خپل ټیک ټاک آی ډی کې یوټیوب ویډیو کې ویډیوګان اپلوډ کړي او تاسو لمه در کړي د خو نن اختر کې دا دویم دریم ویډیو دا چې جوړو مې تاسو لمه مبارکي در کوم د افغانانو پاکستان نه تل مبارکي ایس سی کارډ لرون کې مبارکي چې کوم اعلان شو هغه مبارکي خو خیر ما ډیر زیات ویډیوګان کړي دي دا پیل ورځ نه تقریبا تر سم مار باندې چې کوم پاکستان په افغانستان برید کړي دا هغه ورځ نه پخ څه خبر راغلي دي کاغه پاکستان حکومت دا ډه خي کا پاکستان خیبر پختونخوا ایالات پنجاب ایالات د سند ایالاتو د حکومتونو طرفه یا د بلوچستان یا بین المللي ادارې چې په دې باره کې امنیسټ انټرنیشنل څه بیان ورکړی دی یا یونایټیډ نیشن څه بیان ورکړی دی یا یونیسیار بیان چې کوم بیان ورکړی واغه ټول ما تاسو سره خپل مختلف ویډیوګانو کې شریک کړي دي ورسره ورسره چې کوم قانوني لارې چې د افغانان چې کوم دلته نتلل نه غواړي یا پاتې کېدل غواړي چې هغې د دې استل د پاکستان نه مخنیوی څنګه کولی شي هغې باره کې هم ما ویډیوګانې اپلوډ کړي دي قانوني لارې مشورې ما خلکو ته خپل ویډیوګانې کې ورکړي دي خو خیر ځینې اوس هم ډېر زیات افغانان ما سره ملاویږي چې چېرته د پاتې کېږم په علاقه کې یا بار یا زما چې کوم فالوور دي په ټیک ټاک یوټیوب کې کمنټ کوي او همدا ته پوښتنه کوي چې پنځلسم اپریل نه پس به یا موږ وباسي یا نه وباسي دا ویډیو ځکه جوړم چې زه ماسپښین لمونځ مې کړی واپس را روانم نه یو ریډی والا ولاړو هغه راسره ملو شو نه راته وي چې موږ وباسي یا نه وباسي ما سره پیور کارډ دی مې کوم پیور کارډ دی وی سم کارډ والا دی نو په هغه چې خبر هغه وکړه غریب هغه پریشان مې نه سم نشته لا څه مسله خبره دې باره کې نه دی هغه خو مې راشه دا ویډیو جوړ کړم دی یو ویډیو په لري تاسو سره معلومات شریک کړم دې باره کې چې نوې تازه خبرونه څه دي او څه معاملات چې مخکې شوي دي مخکې وسیږي ویډیوګانې ما ډېر کړي دي خو ځینې خلک ګوري ځینې خلکو نه پاتې کېږي ځکه چې دوه درې زره افغانان خو دلته نه پاتې کېږي چې زما څومره ویډیوګانې دوه زره یا درې زره ویوز پرې راځي دا د افغانانو یو ډېر کم فیصدي حساب سره وګوري هغه دي چې هغې ته معلومات شته او ډېر خلکو سره په دې اړه څه معلومات نشته نو دغه باره کې نن تاسو سره په دې ویډیو کې چې معلومات دي کوشش کوم چې شریک کړم تاسو ته بدل مشورې ورکوم تجاویز ورکوم ما سره اوسئ دا ویډیو تاسو سره درخواست هم دا چې خره پورې وګورئ او بیا کلک درخواست چې ویډیو لایک هم کوي او په ویډیو کمنټ هم کوي السلام علیکم سید کریم شاه خپلن وی سید کریم یوټیوب چینل کې تاسو ته خوش آمدید ویم امید لرم چې تاسو ټول لوگ جوړ خی خپل ژوند کې خوشحالي او اختر مو په خیر تیریږي ویډیو لایک کوي ویډیو باندې کمنټ خامخاو کوي ویډیو زیات نه زیات افغانانو سره شریک کړئ چې زیات نه زیات خلک وګوري دا نه پد زمان وی سید کریم دا یوټیوب چینل کې تاسو په سپوري پیل ځل ګوري نه سبسکرایب کړئ سبسکرایب کړئ بیل آیکن باندې کلیک کړئ یال ویډیو نوټیفیکیشن باندې کلیک کړئ او د دې نه پرس ک تاسو یوټیوب کې ویډیو تاسو نشي کته یا تاسو نه پاتې شي یا وخت در سره نه نو واتس اپ چینل ما جوړ کړی دی سید کریم افیشل په نوم چې دغه ویډیو ډیسکریپشن کې ما دا چینل لینک ور کړی دی تاسو هلته کلیک کولی شئ لمات چینل واتس اپ والا فالو کوي شي سید کریم افیشل کم ویډیو چې یوټیوب ته خېجو مې اصل معلومات نه لږه واتس اپ چینل کې شریک کوم او دلته نه هغه واتس اپ چینل په ذریعہ تاسو زما ویډیوګانې کله غواړي کتی شي او نور ملګرو سره چاته داسې معلومات ضرورت دي واتس اپ په ذریعہ تاسو شریکول هم شي ټاپک موضوع سے تبرا شو څنګه چې تلسم مارچ باندې بریج شو بیا اعلان وکړ چې افغانان وباسو بیا پهله پنجاب او داغه نه پس خیبر پختونخوا سند ایالات بلوچستان ایالات ټول حکومتونو ترجمانان اعلانونه وکړ چې او داسې معاملات شته مونږ ته ویل شي چې د افغانانو معلومات راغون کې مونږ ترولې کې 15 اپریل پورې به مونږ د پوټیشن شروع کوو چې هغه تقریبا 2-3 ورځې پاغې کې پاتې دي داغه نه پس چې بیا کله आवाज اوچت شو پاغې کې منست انټرنیشنل आवाज اوچت کو یونیسیار چې کم دی هغه بالکل ټوپک لړه کوي یونیسیار بیا اندوي چې موږ درخواست کولې شو درخواست کوو د پاکستان حکومت نه چې کوم سی سی کار لرون کې د موږ له موقره کې چې د دې موږ سکرینینګ وکړو او د دې موږ انټرویوګان وکړو کم کسان دلته پاتې کې دوه د غي یونیسیار یا ریفوجی یا مهاجرت قوانین مطابق هغه موږ دلته سار کو چې افغانستان کې هغه ته خطرې د هغه مدد موږ دلته زیات کوي چې پاکستان کې هغه پاتې شي د یونیسیار قوانین مطابق چې کوم افغانان سی سی کار لرون کې د هغه مهاجرین دي اگر صرف افغان سټیزن دی افغان شهروندان دي چې پاکستان په خوره پاتې کیږي او دا غي پاکستان حکومت یو رجستریشن کړی چې دا افغان شهروندان دي زموږ په خوره پاتې کیږي او دا د دې شناخت دی د دې نه علاوه د ایس سی کارت ایس سی ایس یاد نشته که ایس سی کارت باندې سیم کارت ورکول یا دلته اوسېدو کې پولیس نه تنګول نه دا هغه ټیم د پاکستان حکومت پالیسي او چې کوم پالیسي دی اعلان کړی بار بار مخبل ویډیوګانو کې دا ویلي دي ایس سی کارت لرون کې حواله سره چې دا معلومات حکومت خاول وی چې موږ باسو وزیر داخلي دا وی چې معلومات راغون کې باسو سند ولایت چې کوم دی اعلان کو خیبر پختونخوا حکومت ترجمانو کو دغه سه پنجاب حکومت ترجمانو کو بلکې پدې کې سند او پنجاب او خیبر را کې د حکومت کم غړي دي یا کم پولیس دي یا نور ادارې دي چې د افغانانو د استل ذمہداریان یې سره دي فرایض باغی پورا کوي نو هغه خپل کوم ټیمونه موږ هو چې بیا کله आवाज چې شو د افغانستان حکومت نائب وزیر دا اړه یو بیان را لور پاغه کې د پاکستان وزارت خارجه خپل وزاحتي بیان ورکړه چې هغه کې منست انټرنیشنل هم आवाज اوچت کړي او نور داسې انساني حقوق تنظیمونه دي چې ځکه پاکستان مخکې هم د افغانانو په حق کې 13 کال داسې معاملات کړي چې کوم ډیر افغانان داسې شړلي او چې هغه افغانستان ته شړل قانونن جرم په پاکستان کې
کم چې حیثیت پناه غوښتونکي پاکستان ته داخل شي د هغه ایستل قانوني منه ده. دا خبره ما بار بار خپل ویډیوګانې کې کړې د پاکستان حکومت نشي کوی. کله چې لږ خبر یو چت شو په میډیا کې رالو ټولو مخالفت شروع کړو. افغانستان حکومت هم درخواست وکړه چې دا وباسي افغانان موږ سره اول مشاورت وکړه مخکې غوندې کار ونه کړي چې افغانان بس اوچت کې افغانستان ته یې راولېږي او د هغې چې کوم شتون دی په پاکستان کې هغه هم هلته کې پاتې شي د هغې لاسته را نه شي یا پیسې یا کاروبار یا روزګار موږ سره مشاورت وکړه چې یو معامله جوړه کړو یو لای عمل جوړ کړو د هغې مطابق او ډېرو ته اجازه هم نه وه چې 15 زره کلدارو نه زیات ځان سره افغانستان ته یوسي نو د هغې بدل کې چې بیا پاکستان وزارت خارجه کوم بیان ورکړه هغې کې دین انکار وکړه چې د افغانانو د ایستلو پاکستان نه چې کوم ډاکومېنټډ دی ایس ای سي کارډ دی یا پی او آر کارډ لرونکي دی د هغې د پاکستان ایستلو اس رنګه اعلان موږ نه ده کړی او په هغې باره کې ما مخکې خپل ویډیو کې ویلو چې دا کېدای شي یو سیاسي حکمت عملي د پاکستان چې په کومه ورځ په افغانستان برید کړی او وایي بریدونه کړی مختلف علاقو کې په هغه ورځ دغه بیان ورکول یا دا فیصله کول په اخباراتو کې یا رسانو کې ورکول هغه دا و چې طالبانو ته پته وي چې ستاسو یو خوږه ګوته موږ سره دلته لاس لاندې شته مهاجرین دي په پاکستان کې افغانان اوسېږي که تاسو سره حکمت عملي کوئ یا جنګ مخکې کوئ یا جنګ سختوي په سرحدونو باندې د پاکستان هغه برید په بدل کې نو دغه معامله سختېدای شي. روسه پاکستان رسمن وزارت خارجه د دین انکار وکړي چې لمون داسې څه پلان نشته. اوس خبره پاتې شو د افغانان چې کم کډوال دي پاکستان کې پاتې کیږي پریشان دي څنګه چې ویډیو شروع کې ماته ستوي چې ما ډېر خلک ته پوښتنه کوي چې وباسي یا نو وباسي خلک پریشان دي. دغه اوس پورې معلومات دا دي چې اوس پورې چې پاکستان وزارت خارجه کم خپل وضاحت پیش کړی دي چې نیو وباسنو او ماغه معاملې دا اوس پورې اوس وخت رخصتیانې دي د نه پس بیا پته لګي 15 اپریل نه پس چې دی بیا څه کوي ځکه چې دی وی یو شی کوي بل شی خو اوس پورې اسم نشتا استلو بارک اس صفه سره نه ده شوی نه د پی او آر کارډ لرون کې خو اسم نشتا مینس کې فلال او د سی سی کارډ لرون کې بارک هم دی انکار کړي چې موږ نو واسه بلکې دوه بارک انکار کړي نه فلال په دې اړه یا دې معاملې بارک پاکستان حکومت مخکې بسکی اس معلومات نشتا. باقی ما سره بلور ټیک ټاک ویډیو چا شریک کو چرته ولاړم چې دا کس وی چې دا وباسي سو پاکستانی ویډیوګانې جوړی لګیا دي افغانانو باره کې چې دا وباسي بل یو ویډیو چا جوړ کړی چې اختر باندې بغیر ویزی بس په تورخم تاسو سفر کوي شي افغانستان ته تګ راتګ کوي شي تلې راتلې شي اکس ما تراله چې رښتیا تورخم کولو شي ویل زکه چې په دې اړه ویډیوګانې جوړوم او افغانان دې الله لري مینم ډیر را سره کوي ملاویږي ته پوښونم په کیسو ذاتی پیجن یا چرته لار غذر کې را سره ملاویږي چا پیجندلم ته پوښونه کوي نو ما ورو ما سره خدا سره معلومات نشته چې په کوم معلومات ویډیو جوړوم هغه دقیق معلومات باندې جوړوم ځکه چې دا معاملې ډېر حساس دي افغانان استل یا پرې خودل تر هم کولاول یا بندول په غیر ویزه پرې خودل یا نه پرې خودل ما سره مې دې باره کې معلومات نشته چې چانه دا خبر تا اورېدلې دا غنه ته پوزو کنه زیات خلک لایو ویزه لپاره ویډیوګانې جوړي فلال دې اړه ته توجه مو ورکوي سم څه نشته ان شاء الله چې په دې باره کې سرنګ خبري د به ویډیو جوړوم او تاسو سره به شریکوم نو دا معاملات په باره کې چې سرنګ نوې خبر ان شاء الله به ویډیو جوړوم او تاسو سره دقیق صحیح معلومات کم دی غوښتل تاسو سره کوشش کوم چې شریک کما کا حکومت ادارو کې څه فیصله کیږي یا رسانو کې راځي اخباراتو کې راځي یا ما ته ځاني څه پته لګي چې زما کوم خلکو سره معاملات دي یا دا غي اړه ما ته معلومات ملاويږي نو زه به تاسو خبروم په دې اړه داسې خلکو ته توجه مو ورکوي چې کوم خپل لایک ویل د پاره ویډیوګانې جوړي فلال سم نشتا فلال سم نشتا چې سره شي نو بیا به خبروم زه نشم ویل چې نه بالکل هم نو باسي یا بس دا شی ختم شوی د فلال پاکستان حکومت چې رسمن کوم اعلان کړی دی وزارت خارجه اعلان کړی دی هغه انکار کړی چې موږ افغانان نو باسو چې کوم قانوني دي ایس ای سی کارډ لرونکي دي او پی او آر کارډ لرونکي دي دا موږ نو باسو نو نوې داسې خبرونه باره کې که تاسو معلومات غواړي چې تاسو لاسته راشي صحیح دقیق معلومات وګورئ زمان مسجد کریم یوټیوب د افیشل چینل تاسو سبسکرایب کړئ کوڅه پورې نه کړئ بیل آیکن باندې کلیک کړئ اول ویډیو نوټیفیکیشن باندې هم کلیک کړئ چې داسې نور ویډیوګانې په مستقبل کې تازه جوړوم اپلوډ کوم تاسو ته نوټیفیکیشن ملو شي او بل به حیثیت یو افغان دا ویډیو تاسو ګورئ زیات غواړي چې زیات نه زیات افغانان دا ویډیو وګوري نو لایک کو کوي دا ویډیو لایک کوي خامخا او کمنټ سیکشن کې خبر راځي زارو کوي ځکه چې بار بار درخواست کوم کمنټ تاسو مینوال چې کوم ویډیوګانې ګوري هغه لیول باندې یا هغه چې څومره کسان ګوري هغه مر کمنټ په ویډیو نه راځي لګیا دا چې ویډیو زیات نه زیات خور شي زیات نه زیات خلک یو ګوري او کدی نه پټ یوټیوب نه تاسو نو ویډیو پاتې کیږي د واتس اپ چینل ویډیو شروع کې ما تاسو نو درخواست کړی او سم چې سید کریم افیشل په نوم واتس اپ چینل دی هغه تاسو فالو کوي کې یوټیوب کې تاسو نو ویډیو پاتې شي الته به ویډیو لینک هر وخت موجود دی ما واتس اپ چینل کې الته نه تاسو په خپلم کته شي او که څوک داسې غلط معلومات اوریدلی ورختا یا هغه سره معلومات افغاني هغه سره هم شریک کوي شي واتس اپ په ذریعه چې ډیر آسان دی او د واتس اپ چینل لینک ډیر خلک وي چې موږ سرچ کوو واتس اپ کې چینل سید کریم افیشل ستانه ملاوي نو دغه ویډیو ډیسکریپشن کې ما لینک ورکړی دی اخره کې وګوري واتس اپ چینل واتس اپ چینل فیسبوک پیج زما ټیک ټاک آی ڈی هم دغه ویډیو ډسکرپشن کې لینکونه شته هلته نه تاسو فالو کوی شي او هلته کې تاسو ویډیوګانې کتی شي. ډیره مننه د الله پامان.